سدس ولي منزل دار ناسوا درب پرتا وکل دار ناسوا دي ستوري دا اسمان رخصت ورکي روان دي حافظان رخصت ورکي فمنا استاذان رخصت ورکي حافظ رفيع الله بن عبد الرحيم حافظ رفيع الله بن عبد الرحيم سينكي يبرات آياتنا بس وسكي ورپغانا هارونا تاري بس بين دستار ولونا ولونا فبازل دا سبحان رخصت ورقي حافظ محمد اكمل بن غلباران حافظ محمد رزوان بن عبد الصبور حافظ عبد المصور بن عبد الحليم دادا سي سلسلانا بويدا راشو حملا صوفي مدني دا دادا سي سلسلانا بويدا راشو حملا صوفي مدني دا تاريخي عالي شان دا ماضي دا وزدي دا خداي فامان رخصت ورقي حافظ محمد اكرام بن شانور حافظ محمد اسف بن خير محمد حافظ برهان الدين بير بن مير حمزه روان دي حافظان رخصت ورقي فمنا استاذان رخصت ورقي حافظ راس باش بوش بدستار حافظ حضرت علي بن حيات خان حافظ ابو ذر بن غتي حافظ اختر گل بن محمد نياز دا ټول دا استاذان محنت دي بس دا يا نتيجه دا الفت دي دا ټول دا استاذان محنت دي بس دا يا نتيجه دا الفت دي عمل ور باندې شرط دي حافظ نقيب الله بن محب الله حافظ جنت گل بن محمد نياز حافظ محمد وسيم بن شاباز خان روان دي حافظان رخصت ورقي فمنا استاذان رخصت ورقي چپنا زم پنا کم ور دل بچم سخت وي قهر دل به څومره سخت وي چې پنازې هم پنا کم ور دل به څومره سخت وي چې رحمت څومره لوی دی قهر دل به څومره سخت وي حافظ شراف الدین بن میر حمزه حافظ انور بن غټی حافظ محمد عاصم بن شاباز خان چیتل مرد سر گتاوے حملان دا شیان پاخ کی چیتل مرد سر گتاوے حملان دا شیان پاخ کی چروانے او گرمی وی در دل بے چمر سخت وی چروانے او گرمی وی در دل بے چمر سخت وی حیدر بن غټی حافظ مصور بن جانان حافظ صدام اختر بن سلام اختر حافظ محمد عمران بن مرویس چپغای مال های پت تل محمد اس کی ورزی چپغای مال های پت تل محمد اس کی ورزی چپغای چپک پل رب کازی وی پیش دل بے چمر
روان دي حافظان رخصت ورکی فمنا استاذان رخصت ورکی بس چونکه دعا مخ العباده دعا چې داغه د تمام عبادت مغز ده نو تاسو کښې نه ماشومان بیا خپل ارونه بورغړ کی زه خطیب بلوچستان مرکزی نائب امیر عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت پاکستان محترم قاری انوار الحق صاحب څخه التماس کوم چې د آخری دعا مشته کی محترم جناب قاری انوار الحق صاحب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله العالمين دا ديني مذهبي روحاني و قرآن حکیم د عظمت پروگرام چې وشو الله پاک د خپل دربار کې قبول و منظور وګرځي کومو بچو چې قرآن حکیم حفظ تکمیل وکړ الله دې د دوی والدینو خاندان لپاره د نجات او د شفاعت ذریعه وګرځي الله دې په پوره دنیا کې د دین غلبه قائمه کړي الله دې د مدارس او مساجدو د جهاد اور مجاهدینو نصرت اور مدد وکړي اور خصوصاً دا غزہ دا مظلوم مسلمانانو اللہ تعالی دے مدد کی اللہ دے دا فلسطین مجاہدینو تا غلبہ نصیب کی ظالم یہود و نصارہ اور امریکہ دا غید سازشن دا اللہ دا فلسطین مسلمان